په کور کې تور سری نشته ګوره یو خواخې په انګور باندې تعویز کړی دی د کاپر زوی لورې در نه کړه نو اوس یې وجنې ظالم ولې دی په ترور باندې تعویز کړی دی هغه زما د هغې په منځ کې ډکې سو هغه جینۍ یې په خپل رور باندې تعویز کړی دی هغه زما د هغې په منځ کې ډکې سو هغه جینۍ یې په خپل رور باندې تعویز کړی دی او دی به په مخه مخه ویل تا خو لهیله ورکوم د هغې وجې په مور باندې تعویز کړی دی دی به په مخه مخه ویل تا خو لهیله ورکوم د هغې وجې په مور باندې تعویز کړی دی زمیره زره دې خبرو نه بیخي په خلاف هم دی یو ملا راله په زور باندې تعویز کړی دی ډېر ښه شعر دی دا خو رومانی او څو شعرونه مې ذهن لراله هغه مې درته ووی او بل غزل غوښتنه برانه ته کې ویل ویل ته زمای زمیر صاحب داسې دی چې ستاسو یو غزل د بل غزل نه ښکلی دی نو زه وایم چې تاسو راته غزلې وایي او زما راته غوږي مینهوال هم د دې خبرې په انتظار دي خو زه وایم چې کوم ستاسو د خوښې غزل دی مینهوالو ته اکی دی چې غوري را دې نکړه زما ژوند دی دل دوبې کو چې په کور درته زړه شي قبه وشي را دې نکړه زما ژوند دی دل دوبې کو چې په کور درته زړه شي خبا اوشی یرقیبا تا وعده کړل او استاد شو په ډوله به درته مړ شي خبا اوشی یرقیبا تا وعده کړل او استاد شو په ډوله که درته مړ شي خبا اوشی دا زړګی مې لا د کاڼي په شان سخت دی که دا زړه مې لږ اوبه شي خبا اوشی دا زړګی مې لا د کاڼي په شان سخت دی دا زړګی کمې اوبه شي خبا اوشی دا رقیب دی خدای مړ کې یارانو که بیا ماته را واده شي خبا اوشی ډېر ښه مینهوالو.